अस्सलाम वालेकुम नन मोږ डिस्कस کوو ټمپریچر سکیل په دې لیکچر کې موږ د ټمپریچر سکیلز باره کې خډیریل سره ډسکشن کوو چې ټمپریچر سکیلز موږ سره څومره دي او کم دي او ان شاء الله غو 1 by 1 هم ډسکس کوو ټیک شو نو راځو ټول نه پهلا چې ټمپریچر سکیل څه ته وایي نو ګوره خامل کړي دي چې سکیل which are made for measurement of temperature هغه سکیل چې کوم د ټمپریچر د میجرمنت لپاره جوړ شوی وي هغه سکیل ته موږ سوایو ټمپریچر سکیل ورته وایو ټمپریچر سکیل موږ سره درې قسمه دي ها صحیح ده کنه یو موږ سره د سنټیګریډ سکیل څه شی دی سنټیګریډ سکیل ها نمبر 1 سنټیګریډ سکیل صحیح ده کنه او دې ته دویم نوم هم علي سیلسیس سکیل څه ورته وایي سیلسیس سکیل ها ټیک شو کنه دا موږ سره یو سکیل دی دیو نمبر چې کوم سکیل دی هغه موږ سره دی فارنهایټ سکیل څه شی دی فارنهایټ سکیل ها او دریم چې کوم سکیل دی هغه موږ سره دی کیلوین سکیل ها صحیح ده کیلوین سکیل صحیح ده نو دا دریم سره د ټمپریچر سکیل دی مطلب د دې په مدد سره موږ ټمپریچر میجر کولی شو صحیح ده کنه دا د ټمپریچر میجرمنت لپاره د درې سکیلز جوړ شوي دي اوس 1 by 1 به ډسکس کوو چې را سنټیګریډ سکیل څه ته وایي او دې ته را سنټیګریډ نوم ویلي دا غرن فارنهایټ سکیل څه ته وایي فارنهایټ نوم ورته ویلي کیلوین سکیل څه ته وایي او کیلوین نوم ورته ویلي ان شاء الله 1 by 1 موږ خو ډیټیل سره دا ډسکس کوو نو ګوره د ټول نه پهلا زرا اعظم سنټیګریډ سکیل ته ها صحیح ده کنه تاسو ورته لګی چې دا سنټیګریډ سکیل چې کوم دی ګوره دا موږ سره ټول نه پهله چا پیش کړو نو ورته ولیکو چې دا موږ سره انټروډیوسډ بای چا پیش کړو نو دا موږ سره پیش کړو سویډش astronomer Anders सेल्सियस صحیح ده دا چې کوم دی سویډش استرونومر انډر سیلسیس چې کوم دی دا سکیل هغه انټروډیوس کړو ټول نه پیدا د پیش کړو ځکه دی سکیل ته موږ سیلسیس سکیل وایو خاص د نوم ولا ورکړی ټیک شو اوس په دې سیلسیس سکیل کې چې کوم سره آیس پوینټ دی دا پکې مارک شوی دی ها موږ سره په دې سنټیګریډ سکیل کې زه وته کوم چې ان this scale ice point په دې سکیل کې چې کوم موږ سره سنټیګریډ سکیل دی په دې کې آیس پوینټ دا په سم باندې مارک کړی دی موږ سره په 0 باندې مارک کړی دی ښا مطلب دا چې موږ سره په سنټیګریډ سکیل کې چې کوم آیس پوینټ دی دا موږ سره 0 ډیګري سنټیګریډ دی ښا یا د سکارو چې دا ول تاسو لکه په بل پین مارکر باندې لیکم صحیح ده فار ایگزامپل دا په سور باندې لیکلو 0 ډیګري سنټیګریډ صحیح ده ها د ښکشان دی په دې سنټیګریډ سکیل کې موږ سره چې کوم بویلینګ پوینټ دی څه دی سټیم پوینټ ورته وایو نو ته وایو چې in this scale steam point دا موږ سره سره په دې سکیل کې موږ سره چې کوم سټیم پوینټ دی دا موږ سره 100 ډیګري سنټیګریډ دی خاصه شی دی 100 ډیګري سنټیګریډ نو اوس ګوره په دې دوه کې فرق څونه دی مطلب د دې دوه په منځ کې فاصله څونه ده یعنی د دې دوه په منځ کې موږ سره 100 ډیویژنز دي 100 ډیویژنز دي ها ته ورته لیکي چې between these points دا سره چې کوم آیس پوینټ او کوم سټیم پوینټس دي د دې په منځ کې between these points there are 100 divisions څومره ډیویژنز دي 100 divisions دي ها مطلب سل divisions دي پکې صحیح ده کنه دي دوه په منځ کې او یو divisions ته دلته پورا سپیلینګ ولیکو دا division صحیح ده او 1 division ته موږ سوایو 1 division ته موږ وایو 1 degree سنټیګریډ په خبره باندې پوښي ټیک شو کنه دا موږ سره و سنټیګریډ سکیل ها او دا سنټیګریډ سکیل به موږ ډینوټ کوو د شي نه دا به موږ څه ډینوټ کوو دا به موږ ډینوټ کوو ډینوټډ بای سی ها خالدام سره و سنټیګریډ سکیل بیا نمبر سکیل ډیسکس کوو چې هغه سره شری فارنهایټ سکیل دی ها بیا نمبر سره کوم دی فارنهایټ
ها 2 نمبر فahrenheit स्केल ठीक शो اوس ګوره فahrenheit स्केल چا انټروډیوس کړو تاسو ورته لیکئ چې فahrenheit स्केल was introduced by چا انټروډیوس کړو دا مو سره جرمن فزیسیست ها جرمن فزیسیست صحیح ده او جرمن فزیسیست نومي وو ډینیل گیبریل فahrenheit صحیح ده کنه دا چې کوم دی سره یو جرمن فزیسیست ډینیل گیبریل فahrenheit نه دا چې کوم سکیل دا د انټروډیوس کړو نو ځکه دې سکیل ته وایي فahrenheit سکیل صحیح ده کنه اوس دا قشن دي څنګه موږ سنټیګریډ ډیسکس کوو دا کرانګي په فahrenheit هم ډیسکس کوو په فahrenheit سکیل کې چې کوم سره آیس پوینټ دی ها ورته وایي چې in this scale ice point is marking मतलब ice point is mark کړی دی نو په دې سکیل کې په دې فahrenheit سکیل کې چې کوم سره ice point دی دام سره دی 32 فahrenheit په خبره باندې پوه شئ دام سره ice point دی ها په دې سکیل کې صحیح ده همدا په شانتي په دې سکیل کې چې کوم سره steam point یا boiling point دی تاسو وته لګئ چې موږ سره په دې کې څه شي دی هغه steam point چې کوم دی صحیح ده کنه چې کوم موږ boiling point هم وایو steam point دا پکې موږ سره دی 212 فahrenheit په خبره باندې پوه شئ دا پکې موږ سره steam point دی مطلب boiling point دی په فahrenheit سکیل کې اوس د دې نو په منځ کې ډیفرنس ونه دی ها نو ته ورته لګي چې difference between these two points are 180 ها د دې په منځ کې څونه فرق دی 180 فرق دی بګي صحیح ده کنه मतलब 180 डिविजन्स به ورته ویم صحیح ده 180 डिविजन्स لري په منځ کې څه دی هغه فرق دی ها صحیح ده کنه ها اوس چې کوم دی د یو ډیویژنز تاسو مطلب چونکی د 32 او د 212 د دې په منځ کې چې کوم فرق دی نو هغه سره 180 ډیویژنز دی صحیح ده کنه نو تاسو یو ډیویژن تاسو وای نو 1 په فahrenheit سکیل کې 1 ډیویژن تاسو وای 1 ډیویژن دا موږ وایو دا موږ وایو 1 ډیګري فahrenheit 1 ډیګري فahrenheit صحیح ده کنه خبر باندې پوه شئ ها اوس چې کوم دی دا به ډینوټ کوم رسشنا نو فahrenheit چې کوم دی مطلب دا سکیل چې کوم یادو پدې کې موږ چې کوم ټمپریچر دا بسنه ډینوټ کو نو موږ به پدې فahrenheit سکیل کې دا موږ چې کوم ټمپریچر دا بسنه ډینوټ کو denoted by f او سره به داسې چې کوم دی ډیګري سمبل کو صحیح ده کنه دلته موږ سره ډیګري سمبل او دغه موږ سره ډیګري سمبل دی صحیح ده دا موږ د ډیګري د f او د ډیګري سمبل نه هغه ډینوټ کو صحیح ده کنه دا موږ سره فahrenheit سکیل ها ورپسې راځو کیلوین سکیل ته صحیح ده بیا بل شان ډایګرام هم تاسو ته جوړ کما نو دریم نمبر راځو کیلوین سکیل صحیح ده ٹھیک شو کنه نو دې تر کیلوین نوم ولې اخلي نو دا موږ سره چا انټروډیوس کړو نو دا موږ سره ټول نه پہله انټروډیوس کړو انټروډیوسډ بای صحیح دا موږ سره چا انټروډیوس کړو دا موږ سره ویلیام تامسن صحیح ده کنه چې دته به لارډ کینول هم ویلې ښا لارډ کیلوین صحیح ده کنه دی ویلیام تامسن ته به لارډ کیلوین ویلو صحیح ده کنه لارډ کیلوین ها نو ځکه چې کوم دی دا د انټروډیوس کړو نو دی سکیل د ځکه کیلوین سکیل وای په خبر باندې پوه شئ خا د چې کوم دی لارډ کیلوین به ته ویلو او د اصل نوم چې کوم دی هغه څه شو هغه ویلیام تامسن ها اوس لکشن دی هم ډیټیل ډیسکس کوو چې تاسو را په کیلوین سکیل کې هغه آیس پوینټ سره بویلینګ پوینټ سره صحیح ده ډیفرنس پکې څه دي ناټولي خبره اوس موږ ډیسکس کوو نو ګوره ها په دې کیلوین سکیل کې چې کوم سره آیس پوینټ وخا
آیس پوینټ به ډایرکټ لیکم چې ان دس سکیل آیس پوینټ نو آیس پوینټ به کې ما سره سو هغه پکې مارک کړو 200 دلته په دې مارکر بولی کو صحیح ده 273 کیلوون ها په فارنهایت سکیل کې چې کوم موږ سره آیس پوینټ هغه 273 کیلوونو دغه شانتي موږ سره په فارنهایت سکیل کې چې کوم سره سټیم پوینټ دا موږ سره سو دا موږ سره و 373 ها 373 کیلوون صحیح ده کنه دا پکې موږ سره آیس پوینټ او دا پکې موږ سره سټیم پوینټ ها او دا قشان دي دوه په منځ کې ډیفرنس او متواتر کې چې ډیفرنس پکې موږ سره څومره او ډیفرنس صحیح ده نو ډیفرنس دا پکې موږ سره و 100 ډیویژن خاص څومره 100 ډیویژنز پدې کې ډیفرنس دی ګوره 273 او 373 نو پدې کې موږ سره څونه ډیفرنس دی 100 ډیویژنز دی ها او یو ډیویژن ته موږ سوایو تاسو به ته لیکئ چې 1 ډیویژن ته موږ 1 ډیویژن دې ته موږ سوایو دې ته موږ وایو 1 کیلوون ها یو ډیویژن ته موږ سوایو 1 کیلوون ورته وایو په خبر باندې پوه شئ نو دا موږ سره و د کیلوون هغه الیکشن دی ډیټیل چې کیلوون سکیل ستوي صحیح ده او همدا قشان دی کیلوون سکیل موږ ډینوټ کوو د شي نه نو د کیلوون سکیل لپاره چې کوم سیمبل دی هغه موږ سره کې دی ها ډینوټډ بای کې ها صحیح ده کنه اوس ګوره دغه یو څه امپورټنت خبرې دي ها یاد ساتي چې کله موږ سره ټمپریچر دا 0 کیلوون شي ها ټمپریچر څومره شي 0 کیلوون ګوره دا کوم سره آیس پوینټ دی 273 دا موږ سره سټیم پوینټ دی 373 خو چې کله تاسو را دا چې کوم کیلوون سکیل باندې چې کوم دا ټمپریچر دی دا راکم شي 0 کیلوون تر ورسي ها نو ته ورته لیکي چې at 0 کیلوون صحیح ده کنه یا دې ته موږ ابسولوټ 0 هم وایو ابسولوټ 0 صحیح ده ابسولوټ 0 ټمپریچر ورته وایي صحیح ده نو چې کله تاسو سره ټمپریچر 0 کیلوون یا ابسولوټ 0 ټمپریچر نو په دې دوران کې ګوره موږ تاسو یې شي ماته یو خبره کړو په چپټر نمبر 7 کې په کاینټیک مالیکولر تھیوري کې چې موږ ویلو چې دا سره میټرز چې کوم دا مالیکول نه جوړ دي او دا مالیکول به کنټینیوسلی په موشن کې صحیح ده کنه کتا سره چې کوم دی هغه وایبریټری موشن دی او روټیټری دی او کتا سره ټرانسلیټری دی او وایبریټری دی مطلب تاسو سره بعد په میټرز کې چې کوم مالیکول دا به کنټینیوسلی په موشن کې صحیح ده کنه خو یاد ساده ښه چې تاسو سره کله ټمپریچر 0 کیلوون تر ورسېدو یا مطلب ابسولوټ 0 ټمپریچر ته تاسو سره ټمپریچر ابسولوټ 0 ته راغو نو په دې دوران کې چې تاسو سره په میټر کې چې کوم مالیکولز دي د دې موشن به سټاپ کیږي خدا به ودرېږي بیا به موشن نه کوي صحیح ده کنه دا غي وجه دا چې دا ډېر کول ټمپریچر دی صحیح ده تاسو لیکم ها زبردست پهله دا مو لیکم چې مو سره 0 کیلوون ها دا مو سره په سنټیګریډ کې د چا برابر دی -273 ډیګري سنټیګریډ برابر دی ها چې ټمپریچر کله -273 ډیګري سنټیګریډ ته ورسېږي دا موږ 0 کیلوون ټمپریچر یا ابسولوټ ټمپریچر ورته وایو نو په چونکې دا ډېر کول دی چې څونه زه ګوره یو میټر له هیټ ورکوم مطلب دغه چې کوم هغه ټمپریچر دی هغه زه انکریز کوم نو ګوره د دې چې کوم هغه مالیکولز دی هغه به موشن تیزوي دغه رنګ کرو ټمپریچر کمو او ګوره د 0 آیس پوینټ نم کم شو بیخي -273 ډیګري سنټیګریډ ته راشو نو په دې دوران کې به دغه میټرز کې چې کوم مالیکولز دی د موشن به سټاپ شي نو ته به ورته ولیکي چې په دې ټمپریچر باندې چې کوم سره مالیکولر موشن دی molecular motion of a matter is stop ها صحیح ده دا موشن بس کی ابا سټاپ کیږي نو دا چې کله تاسو د مالیکولر موشن مطلب په یو اټم کې کوم مالیکولز دي دا موشن چې کله سټاپ شي نو دا ټمپریچر ته موږ سوایو 0 کیلوون یا ابسولوټ 0 ټمپریچر ورته وایو په خبره باندې پوه شئ ها اوس لکشن تاسو هغه ډایګرام جوړوم چې تاسو په ډیویژنز وغیرہ باندې کې دي چې نه پوه شوي نو لکشن تاسو هغه ډایګرام جوړوم ها نو ګوره ورته دام سره فار ایگزامپل څه شی دی سنټیګریډ سکیل نو ګوره په سنټیګریډ سکیل کې دام سره فار ایگزامپل هغه آیس پوینټ شو او دام سره چې کوم د څه شو هغه بویلینګ پوینټ شو صحیح ده نو ګوره دی په منځ کې 100 ډیویژن 100 خاني دي ها 1 2 3 4 5 6 7 داسې صحیح ده کنه دا چې کوم د سره پکې سونه خاني دي 100 خاني دي پکې ها صحیح ده کنه د دوه خانو په منځ کې چې کومه د فاصله د مسو یو د مونږ ډیویژن وایو ها دې دلته کې په بل مارکر د لک شانتي مارک کما ګوره دې د دې دوه لاینونو په منځ کې دا کومه خانه چې کوم ده د مسو یو ډیویژن ورته وایي صحیح ده کنه نو دا سره په سنټیګریډ سکیل کې ګوره د دې په منځ کې 100 ډیویژنز دي ها صحیح ده کنه ځکه ما دا اصل لیکل دا شان دي غزو لیکم
فارنهایټ سکیل کا جوړ کوم ګور په فارنهایټ سکیل کې چې کوم د دام سره څه شی د دام سره آیس پوینټ دی چې کوم ته 32 فارنهایټ وایو صحیح ده کنه او دا رنګ دا پکې سره سره 212 فارنهایټ دی صحیح ده نو ګوره خبره هم یو ده کته 0 ډیګري سنټیګریډ الی او کته په فارنهایټ کې 32 فارنهایټ الی دوه آیس پوینټ دی ها صحیح ده کنه مطلب 32 فارنهایټ په سنټیګریډ کې د 0 برابر دی 0 ډیګري سنټیګریډ په فارنهایټ کې د 32 برابر دی دا رنګ 100 ډیګري سنټیګریډ په فارنهایټ کې د 212 برابر دی او 212 په سنټیګریډ کې د چا برابر دی په 100 برابر دی ان شاء الله دا چې کله بیا موږ هغه ریلیشن ډیسکس کوو دینه پس لیکچر کې چې تاسو سره د مختلف ټمپریچر سکیلز په منځ کې هغه ریلیشن چې کوم دی هغه وروباسو نو بای باندې بیا موږ کنورژن کوو تاسو خپل پته لګي چې دا څنګه خپل کې برابر دي صحیح ده نو ګور تاسو سره د دې په منځ کې د دې آیس پوینټ او د دې چې کوم د دې آیس پوینټ او د دې سټیم پوینټ په منځ کې چې کوم د ډیویژن د کومې خاني دا څونه دي دا موږ سره 180 خاني دي 100 خاني دي دلته کې موږ سره 100 خاني وي دلته موږ سره 100 خاني وي صحیح ده او دلته موږ سره خاني څونه دي 180 خاني دي نو د یو خاني ته موږ وایو دا یو چې کومه خانه ده دې ته موږ ډیویژن وایو ښه دا نه ده دا ګورئ د دې دوه لاینو په منځ کې دا خانه چې کوم ده دې ته موږ وایو ډیویژن ورته وایو نو مطلب دا شو چې د دې په منځ کې چې کوم هغه ډیویژنز دي د په فارنهایټ کې د آیس پوینټ او د سټیم پوینټ په منځ کې 100 ډیویژن دي 180 ډیویژنز دي نو د یو ډیویژن د څه ما دې ته زویما 1 ډیګري فارنهایټ ښه همدغه که شانتي کزه کیلوین او د پاره جوړ کوم وګور دا سره چې کم دي څه شو دا سره فار ایگزامپل کیلوین سکیل شو په دې کې تاسو سره دا 273 کیلوین دی ګور آیس پوینټ دی خلا درې ونه برابر دي صحیح ده خو 0 ډیګري سنټیګریډ په کیلوین کې دی برابر دی او 273 په سنټیګریډ کې 0 برابر دی هغه 273 په فارنهایټ کې دی برابر دی 32 فارنهایټ په کیلوین کې دی برابر دی ان شاء الله کارونجر کې به تاسو بیا دا ټولي خبرې کلیر کم دا غرنګ موږ سره پدې کې چې کوم سټیم پوینټ هغه موږ سره 373 کیلوین صحیح ده نو ګو دې په منځ کې چې کوم خاني دام سوي ښا سو خاني دی بکی د دې په منځ کې چې کوم خاني دي چې کوم ته ډیویژنز وایو نو دلته 100 ډیویژنز دي ښا نو پدې کې هم دا سره چې کوم دا یو خانه ده نو د موږ وایو 1 کیلوین ورته وایو لکه دا یو خانه نه ده د موږ وایو 1 کیلوین ورته وایو په خبره پوه شئ ٹھیک شو کنه نو دا مثلا اگر ډایګرامیټیکلی ایکسپلینیشن هو چې تاسو سره د ډیویژنز بسنګ مو پیژنو صحیح ده کنه نو دا زموږ لیکچر وو د میجرمنٹ اف ټمپریچر باره کې او دا غره مختلف ټمپریچر سکیلز مونږ ډیسکس کو نو امید ده چې ان شاء الله تاسو به کلیر شي وي کبي هم څه مسله وي تاسو په کمنټس کې تاسو کولای شئ زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ واچ کوئ ګوره دا لیکچر بیا زموږ مخکې لیکچر کې پکار راځي صحیح ده کنه دا ټول خبره تاسو ته یاد وي چې آیس پوینټ د چا سره د غرنګ مطلب په سنټیګریډ کې آیس پوینټ سره بویلینګ پوینټ سره په فارنهایټ کې آیس بویلینګ سره د غرنګ په کیلوین کې آیس پوینټ بویلینګ پوینټ سره ان شاء الله دا خبره زموږ پر روان لیکچر کې پکار راځي صحیح ده کنه نو ځکه د تاسو لیکچر چې کوم دی هغه کمپلیټ واچ کوئ او چې روان نیکسټ لیکچر کې به تاسو سوي هغه مسله نه وي په خبره باندې پوه شئ نو د ځان ډیر خیال ساتئ الله حافظ